افغانستان د پاکستان په وړاندې د کرکټ مینوالو د ورلد کپ سوپر لیگ په لړ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله د خپل سرسخت سیال پاکستان کرکټ ملي لوبډلې سره 350 سیالۍ ترسره کوي. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د ورلد کپ سوپر لیگ په لړ کې 3 سیالۍ ترسره کړې د ایرلند سره، هغه یې ګټلې دي. که چېرې د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې څخه سیالۍ وګټي، ممکن په ورلد کپ سوپر لیگ کې دوهم مقام ته ځان راورسوي. ورلد کپ سوپر لیگ کې لومړی اته لوبډلې مستقیمن د 2023 کال 500 نړیوال جام ته لار پیدا کوي. یادې سیالۍ به کله او چېرته ترسره شي دا درته په دې ویډیو کې وایو. ویډیو راسره پایه پورې وګورئ. د پاکستان کرکټ بورډ عمومي رئیس رمیز راجا غواړي چې یادې سیالۍ دې په پاکستان کې ترسره شي، که څه هم دا سیالۍ د افغانستان په کوربتوب ترسره کیږي. رمیز راجا کرکټ بورډ چارواکو ته ویلي دي چې دا سیالۍ په پاکستان کې ترسره کړئ. هغه امتیازات چې دست عربي امارات د کوربتوب لپاره درکوي موږ یې درکوو. پاکستان دا کار د دې لپاره کوي تر څو پاکستان کې بند شوی کرکټ یو ځل بیا فعال شي. د دې په بدل کې افغانستان کرکټ بورډ سره ژمنه کړې ده چې موږ کرکټ نړیوال شورا ته د افغانستان په اړه مثبت ځواب ورکوو. د کرکټ مینوال، ستاسو په اند دا ډیل څنګه دی؟ افغانستان کرکټ بورډ چارواکو ته پکار ده چې یادې سیالۍ په پاکستان کې ورسره ومني او که نه خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د افغانستان او پاکستان ترمنځ 350 سیالۍ به د راتلونکي کال مارچ میاشت کې ترسره شي. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري.